دا یو روح سوال کړی دی چې په قرآن کې د مریم تذکره چې راغلې ده مریم علیه السلام چې هغه د عیسی علیه السلام مور ده نو ولې دې ته دې قوم ووایي یا اخت هارون یا اخت هارون ولې د هارون علیه السلام خورې ورته ووایي چې هغه ورور د موسی علیه السلام الجواب قرآن کې چې دا واقع راغلی ده په سورة مریم کې نو په هغې کې دا دي چې جبریل علیه السلام راغی او دې له زیری ورکړو د ماشوم او بیا دې په خېټه باندې بچی شو او کله چې په دړ د ماشوم د پیدایش هغه راغی نو لاړه د کجوري د ونې یو ویښ ته ودرېده دی ووایي یا لیتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا ارمان چې د دې ورځې نه مخکې مړی وجه دا ده چې د پته چې قوم به خبرې کوي د کوم ځای ته هلک راوړو الله ورله تسلي ورکړه د جبریل علیه السلام په ژبه هغه واقع به ځان له واقع ده چې هغه تفسیر په درسونو کې بیان شوي الله وی فاتت به قومها تحمله دا ماشوم چې څنګه پیدا شو عیسی علیه السلام بس دې په غېږ کې ځان سره نیولی وراله خپل قوم خواله څنګه چې هغوی ولیده قالوا یا مریم لقد جئت شیئا فریا دا دې وایي څه کار وکړو مریم ته خو څه ناشنا کار وکړو دا ماشوم د کوم ځای ته راوړو او ډایرکټ یا اخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا ستا پلار خو څه بد سړی نو ستا مور خو څه زیناکاره نه وه چې تا نن زینا وکړه والعیاذ بالله خو الله سبحانه وتعالی خو هغې ته ناشنا خبره ښوولې وه چې ته به خبرې نه کوې دا د یو فایدې ذکر کوم د ډېرو خبرو جواب غلي کېناستلي د ډېرو خبرو جواب صحیح غلي کېناستل د هرې خبرې جواب خو نه کېږي لکه اوس لږ ساعت مخکې چې دا کسانو اعتراض کړی دی چې د باندې شړلی دی د ملک نه او دا دی اوس د دې ښه جواب څه دی غلي کېناسته خاموشي نو دې ځای کې ورته وایي یا اخت هارون ای خور د څه شي د چا د هارون ای خور د هارون مفسرین اختلاف ته چې دې څه مطلب دی زه درته یو څو اقوال ذکر کوم او وخت هم یو څو منټه پاتې یا اخت هارون وی ای خور د هارون نو ولې ورته د هارون رعایت کو وی دی ورته په دې رعایت کو چې دام ډېر عبادت ګزاره و نو هارون هم ډېر عبادت ګزاره نو د دې عبادت او د زهد د لاسې دې ته دقه ووایو ته دې شی لکه د چا خور د هارون علیه السلام خور ها بعض مفسرین وی چې یا اخت هارون ای خور د هارون چې هغه ورور د موسی علیه السلام دی ولې ورته دا وی ځکه چې دا د هغه په نسل کې وه د چا په نسل کې راغلې ده د هارون علیه السلام په نسل کې ده نو اخت هارون ورته وی او داسې ویلی کېږي کله ناکله یو سړي ته د قام په دغه لکه اوس عرب داسې وایي لکه اوس یو سړی دی د بنو تمیم قبیلې سره تعلق ساتي نو دوی چې ورته اواز کوي څه ورته وایي یا اخا تمیم ای د بنو تمیم وروره وایي یا اخا تمیم د تمیم وروره نو هغه ورور یې ورته وایي دغه شان وایي ځکه یې دلته دې ته دا وایي چې یا اخت هارون دا د هارون په نسل کې وه بعض علما وایي چې دا په دغه وخت کې یو نیک انسان و د هغه نوم و هارون او هغه ډېر زاهد او عابد انسان و پیغمبر نو خو نیک انسان و نو دې به هم ډېر عبادتونه کول نو خلکو به د دې نسبت هغې ته کو چې دا داسې ده لکه د هغه خور چې بعض دا وایي بعض مفسرین پکې لاله دا وایي په دغه زمانه کې یو انسان و ډېر بدکاره انسان و د هغه نوم هارون و او هغه هم ډېر فحاش انسان و نو ځکه دوی په دې ځای کې دې ته ووایي ته د هارون خور چې هغه بدکاره انسان دی دا یو څو اقوال خو صحیح خبره دا ده دا هارون ګورې هغه هارون ته مراد نه دی کوم چې د موسی علیه السلام ورور و ځکه چې ډېر لویه زمانه د دوی په منځ کې نو څنګه هغه دلته ورور شو او ځکه
شیخ محمد الشنقیطی رحمه الله دې په تفسیر کې دغه خبره کړې ده بلکې په صحیح مسلم کې د حدیث ته مغیره بن شعبه رضی الله عنه روایت ته وی کله چې د نجران هغه نصرانیان رالو پر رسول صلی الله علیه وسلم پسې نو هغوی تپوس کو چې انکم تقرؤون یا اخت هارون تاسو په قرآن کې وایي چې یا اخت هارون اعتراض یې دا وکړو وموسی قبل عیسی بکذا وکذا او موسی علیه السلام خو د عیسی علیه السلام نه دومره کاله مخکې تېر شوی نو څنګه تاسو یا اخت هارون وایي نو مغیره بن شعبه عفوا مغیره بن شعبه نجران ته تلو او دا غزي نصارو مغیره بن شعبه باندې دا اعتراض کړو بیا مغیره بن شعبه چې کله مدینه ته راغی رسول سم ته وی رسول الله هغه باندې دا اعتراض وکړو چې تاسو دا څنګه وی رسول سم ته وی انهم كانوا يسمون بانبيائهم والصالحين قبلهم ویا وخت کې دي چې عادتو چې خلکو په نمونه د نیکانو خلکو په نمونه خودو دا هغه هارون نه دی کوم چې د موسی علی السلام ورور دی نو دینه د ثابت شو چې دا هغه هارون نه دی بلکې دا یو نیک انسانو مشهور په عبادت سره مشهور په زهد سره دنیا نه بے رغبتو نو ځکه دې ته د هارون خوروي والله اعلم